توره جوړه یې جوړه کړې په درزه او دا میراته د کم کلی دی چې سراسې چکیلا چکیلا څنګه یې خی والله خی ما توله یې ما ته خی مګر لایف شیر کړئ لایف شیر کړئ چې شکر مننه زړګال ته رالې کنه هغه اوس رالې زړګال ته مې زباګولې سه ګیم لګول او زباګول راغلې وه پوه شول چې زباګولې سه به زه څنګه ګیم لګوم ما تاسې لایف شیر کوو تا نه دغه کولم چې زه هم درغلې وم زباګول خو هر چا سه زړګا دی خو هر چا سه لایف نه راځي هغه چا څوک سره دغه کوي مننه زړګا دا اس پا اس ته و درغل زړګا مړز ما دی چټو کی کی میرا تای نامات سامان راځي میرا تای چې دا څنګه دا تعال نام درزه د دی لک نام څه ده د سر کې چناسته چی نام ده سما دی ګپټرو کې ګوره تخپلو کې ما ګوره خبر نه ما ورګه ګوره مې مالې دان له نام نه یا پری دی لري امانه نه فری دی پری دی ده سپګما مې څنګه ګره ورګي ورګي زه اوسه دې اندلې روشه اندلې روشه زه فری دی يم نه دا دې لیک نه ما څه دا سر ته زه باګول را ته غلطه را و غست ما له دې وته وای زه دې شپه سم پاس چې ما ته وی چې نه مې ست دې نه مې ست ما له سر ازي ما والا مړ دا څنګه په شان دې سترګې دې نیولې دا را و را ته والا